ممکن د حکومت اعلان هم ضرور رسي وسي دغه هدف پورې حوصله کول لا ضروري دي. کوشش کوو چې حکومت په مشورې سره وکړو نظام منځته راسي هغه مسؤولانه ګام واخلو. تم د بعضې بانکي سیستمونو دپاره موقتا مسؤولین هم سرپرستانو په شکل باندې معرفي شوي دي. هغوی هم په کار بوخت دي. تخنیکي اړخ د دې مسئلې لا پاتې ده. هغه باندې موږ د اقتصاد پوهانو سره تجارانو سره او کسبکارو سره په مجلس باندې بوخت یو چې داسې یو مناسب فرصت دې ته پیدا شي بانکونه خلاص کړی سو که خدای مکړه موږ افغانۍ خپل نرخ له لاسه ورکړي نرخ وغورځېږي او بیا دوامداره ستونزه پېښوي. موږ په دې لټه کې یو چې یو قانوني لار پیدا کړو او یو میکانیزم له مخې لاندې اجازه په ځینو بانکو کې ورکړو چې د خلکو اړتیا هم پوره کړي او موږ له انفلانسیون سره مخ کړو. خطر احساس ہونے کی